د زیټک د خپرونې درنو مینوالو سلامونه او ښې چارې. په دې خپرونه کې د تیر په څیر په زړه پورې او جالبه معلومات در وړاندې کوم، داسې چې ستاسې د ټولو لپاره د پاملرنې وړ وګرځي. په نننۍ خپرونه کې درته لومړی مطلب ستاسې د روغتیا لپاره ورزشي آله در پېژنم. داسې یو څه چې هم ستاسې روغتیا ته ګټه رسوي او هم ستاسې راتلک په برخه کې لکه د بایسکل په څیر ستاسې مشکل حلوي. بایسکل خو مې چلولی وي، خو شاید ډېر وخت یې تړي شوي اوسئ. خو دا ځل د بایسکل پر ځای اختراع کوونکو یو بل بایسکل رامنځته کړی دی چې دا بایسکل ستاسې په قدمونو سره ډېر نرم حرکت کوي. لکه که پام مو کړی وي او ورزشي کلبونو ته تللي یاست نو د منډې ماشین به مو لیدلی وي. دا بایسکل ستاسې لپاره د منډې ماشین په څیر کار ورکوي. هم به ورزش کوئ او هم به هر ځای ته په خپل وخت باندې ورسیږئ. دا بې پایدله بایسکل ستاسې لپاره هیڅ خطر نه لري بلکې ستاسې د خوښۍ سبب ګرځېږي. خو یوه خبره په یاد ولرئ، دا بایسکل یوازې یو کس لپاره دی ځکه چې د دویم کس ځای نه لري. که څه هم بایسکل په څیر اوږد دی خو نازکه دی نو باید ورسره احتیاط وشي. دا بایسکل هغه عمر خړو ته هم ډېر ګټور دی ځکه چې په ډېرې اسانۍ سره حرکت کوي، داسې لکه څه ډول چې په خوب کې مزل کوئ. د بې پایدله بایسکل چلوونکی وایي دا بایسکل ورته ډېر په زړه پورې دی او په ګرځېدو کې یو خاص خوند پرې اخلي. نو هیله مو دا ده چې زموږ ګران افغانستان ته هم دا ډول بایسکلونه زر تر سره راورسېږي او موږ هم ترې ګټه واخلو. اوس یو بل مهم مطلب ته راځو. دا مطلب هم ډېر مهمه او په زړه پورې او خاص دی. هغه کسان چې معلول دي ورته زیات مهم دی. کله به مو معلولین لیدلي وي چې له خپل ویلچر سره په زینو نشي ختلی. شاید تاسې هم په دغه وخت کې ورسره مرسته کړې وي. دا ځل اختراع کوونکو د معلولینو د دې ستونزې لپاره داسې برقي ویلچر رامنځته کړی چې هم د موټر کار ورکوي او هم د زینو په لوړو ځایونو لکه د ټکر مزل کوي. دا ویلچر نوی جوړ شوی، د معلولینو لپاره یې ډېرې زیاتې اسانتیاوې رامنځته کړي دي. لومړی به خپل ځان په ویلچر باندې ټول کمربند کړئ تر څو ارامه او محفوظه اوسئ. دا ویلچر دوه غټ او دوه کوچني ټایرونه لري. له دې ټولو سره دا ویلچر د ارې په څیر غاښونه لري چې هغه وخت کې استفاده کیږي چې کله تاسو زینو باندې پاس حرکت کوئ. دا ویلچر له ځان سره کوچنی بیټري هم لري چې د هغې په مرسته حرکت کوي. دا د معلولینو او کمزورو میرمنو او سړیو لپاره خورا ګټور دی. دا ویلچر ښي لاس ته د سمارټ فون ته ورته یوه کوچنۍ ښیښه لري چې د لاس په ذریعه ټچ کیږي او ویلچر په هماغه اندازه حرکت کوي. یو بل مهم خبر چې د معلولینو لپاره لرو هغه دا دی چې دوی لپاره یو ښکلی موټر رامنځته شوی دی. هغه داسې ده چې دا موټر د دوی لپاره یو کوچنی موټر په څیر ډېر ښه کار ورکولی شي. دا موټر یو کوچنۍ بکسې ته ورته شکل لري داسې لکه چینډخه. سترګې یې په هماغه شکل غټې دي. د دې موټر ښه کمال دا دی چې دا د لس په ذریعه باندې کنټرولېږي او همداشان دا کوچنی موټر ډېر ښه نرم سیټونه هم لري. دا موټر دروازه نه لري، یوازې د ډالۍ له لارې کولی شي چې انسان ورته داخل شي. دا موټر هر ډول رنګونو کې پیدا کیدی شي خو له بده مرغه له افغانستان ته نه دی راغلی. که کله چېرته افغانستان ته راشي نو دلته به زموږ په هېواد کې له معلولینو انسانانو ورته نارمل انسانان زیات خوښ کړي ځکه چې دې سره به د معلولینو په ژوند کې یو خاص بدلون راشي. زموږ دا خپرونه پای ته رسېږي. هیله دا ده چې موضوعات مو د پام وړ ګرځېدلي وي. تر بلې خپرونې مو الله مل شه.